اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم نن زمنګ د CCNA 43 نمبر لیکچر دی او د لیکچر کې باندې ان شاء الله منګه NTP سرور پیژنو نیټورک ټایم پروتوکول په پیژنو او Syslog یا سیستم لاګ سرور په پیژنو چې د څه سيزونه دي نو راځو فرست د نه منګه NTP سټډي کو NTP سټینډ د نیټورک ټایم پروتوکول لپاره د یو پروتوکول دی چې کمپیوټرز راوټر سویچز وغیرہ دا د کلاک سینکرونایزیشن د لپاره یا ټایم سینکرونایزیشن د لپاره استعمالي په یو نیټورک کې کله چې موږ غواړو چې زموږ سره یو ټاپالوجي لګا داسې یو قسم ټاپالوجي زې مجید د دې ډیوایس د دې ډیوایس د دې ډیوایس د دې ډیوایس د دې ټولو ډیوایس سیم ټایمي کله زموږ سره ارګنایزیشن غټ شي کمپنی غټه شي نو په هغه کې هر ډیوایس تتلل او هر ډیوایس په ټایم باندې کول چې د هر یو منګه ټایم سیټ کوو دا ډېر غټ ټایم علي دغه پرابلم ختمولو لپاره منګه زو دلته NTP سرور جوړو او بس هغه کلاینټ سایډ ته زو هغه سرور باندې یا په راوټر یا په سویچ باندې بس یو کمانډ ورکاو هغه اتوماتیکلی ایکوریټ ټایم چې کله دلته زموږ سره په NTP سرور کې هغه هم الته سیټ شي نو مین کار د دې NTP سرور چې په یو نیټورک کې د موږ له فیسیلیټي راکړي چې په ټولو ډیوایسز باندې سیم ټایمي عام کزه د سیستم مین ول یو ډیوایس په ټایم کوم نو دا زموږ نه ټایم اغستې شي او بیا بل په دې کې څه چل کېږي چې په دې کې دا ایکوریټ ټایم چې کم دی نو دا د ټولو ډیوایس یو شانتي نشي راتلی سم ملي سیکنډز کې به دې کې څه چینجز وي خو زموږ سره بعضې ځایونو کې داسې انوایرمنټ دي چې هلته زموږ سره داسې اپلیکیشن چې هغه ایکوریټ ټایم غواړي نو ایکوریټ ټایم دپاره چې ټولو کې په ټولو ډیوایسز کې ایکوریټ ټایم وي نو د هغې ترمنځ به سینکرونایزیشن کېږي او لکه دغه د NTP په ذریعه باندې چې کوم دی دغه سیز اویلیبل دی چې دغه فیسیلیټي موږ ته راکړي د دې نه علاوه فرست کار زموږ په ارګنایزیشن کې دا دی چې کله موږ یو ډیوایس والو چې هغه موږ په ټایم کو څنګه چې موږ موبایل والو هغه موږ په ټایم کو دغسې هر ډیوایس راوټر سویچ فایروال هغه موږ په ټایم کو ځکه چې په دې باندې بیا دا لاګ میسیجز جوړوي موږ پکې ګورو څه اکټیویټیز بای ډیفالټ چې کله موږ یو ډیوایس والو نو هغه په ټایم نه زه برته اوس وخت هغه 1993 کې په هغه وخت کې په ټایمي خو که موږ غواړو چې زموږ په دې راوټر کې څه اکټیویټي شوي ده نو زه به وایم چې په کومه ورځ باندې څه اکټیویټیز شوي ده چا دې څه ډیلیټ کړي دي چا څه چینجز پکې کړي دي نو که دا په ټایم باندې نه نو ماته بیا پته نه لګي چې لکه دا په کومه ورځ باندې شوي دي نو د دغه سیس ختمولو لپاره موږ څه چل کو خپل ډیوایس په ټایم کوو نو موږ مینولی هم په ټایم کولی شو د دې NTP په ذریعه باندې هم په ټایم کولی شو مینولی موږ مخکې کړی دی او د دې NTP په ذریعه باندې دی وسوکو دا زموږ سره څه شی دی NTP یو پروتوکول دی د سره لپاره یوز کېږي چې په یو نیټورک کې موږ د ټولو کمپیوټر د راوټر سویچز فایروالز ټایم چې کوم دی دا موږ سیم کو او دا چې کوم دی د TCP/IP پروتوکول یو حصہ ده او دا NTP چې کوم دی د زموږ سره په کلاینټ باندې راځي په سرور باندې راځي او زمونږ داسې انوایرمنټ جوړ کړو چې په یو راوټر باندې موږ NTP سرور کنفیګریشن وکړو نو موږ دغه کلاینټ کو دلته چې کوم ټایم یا ټایم بدل د ټولو کې ایکوریټي بیا NTP چې کوم دی NTP کلاینټ دی سرور ته ټایم ریکویسټ لګي او سرور چې کوم دی هغه ته بیرته ریسپانس ورکوي نو په دغه کې د دې دا ټایم چې کوم دی د څه شي سینکرونایز شي کله چې ټایم سینکرونایز شي نو دا کلاینټ هر لس سیکنډ پس چې کوم دی لس منټه پس اپډیټس لګي او دا خپل کلاک سینکرونایز کوي دغه مطابق چې کم ټایم په سرور باندې چې هغه په کلاینټ باندې حمیدات یو ریالټي ملي کلی دا او د جی دومره سګدان به نشته بل UDP چې کوم دی UDP پروتوکول یوز کوي NTP پروتوکول چې کوم دی دا ډیټا ټرانسمیشن د لپاره په ترانسپورت لیر باندې کم پروتوکول یوز کوي ډیټا ګرام پروتوکول یوز کوي یوزر ډیټا ګرام پروتوکول UDP چې څه وایي او پورټ نمبر 123 یوز کوي دا خان NTP چې کوم دی سټانډرډ پروتوکول له مطلب دا چې دا په هر ډیوایس باندې کار کوي دا موږ د مایکروسافټ په سرور باندې په لینکس باندې دا غي نه علاوه په سیسکو په جونیپر په هر ډیوایس باندې د کنفیګریشن کولای شو او دا چا ډیولپ کړی دی یو پروفیسور دی چې دا غي ډیوډ ایل میلز نوم دی او یونیورسيټي اف ډیلاویر کې دا زما خیال چې پروفیسور دی او هغه دا ایجاد کړی دی نو راځو بنن موږ څه چل وکړو NTP سرور کنفیګریشن به وکړو بیا دا غي نه په زموږ سره بل یو ټاپک دی هغه ته Syslog وای سیستم لاګز Syslog چې کوم دی دا موږ څه چل کوو زموږ سره په دې نیټورک کې سر ډیوایسز هغه لاګز میسیجز جوړي لکه لاګز کریټ کوي لکه په سیستم کې چې تک کله یا په راوټر کې یا په سویچ کې یا فایروال کې تاسو چینجز کې نو هغه ځان سره لاګ سٹور کوي
دغه لاګ سٹور کولو لپاره موږ څه چل کوو یو سرور کنفیګر کوو بای ډیفالت دا لاګز دې چرته سٹور کیدا پر ریم باندې سٹور کوي بفر میموري په دې ډیوایس کې دننه دغه میموري چې کومه ده دا پر ریم باندې جوړیږي نو چې کله زموږ سره راوټر ریسټارټ شي سوئچ ریسټارټ شي نو هغه لاګز چې کوم دي هغه زموږ نه ډیلیټ کیږي نو موږ غواړو چې دغه لاګز موږ پرمننت سٹور کو دا موږ په څه کې سٹور کو په سیسلاګ سرور کې سٹور کو لکه زما سره یو سوئچ دی یا یو راوټر دی چا په اٹیک کړی یا یو یوزر ورته لاګین شوی دی هغه به کې چینجز کړي دي سپورټ نه شټ ډاون شوی دي سا اپ شوی دي نو د دې ټول چې کم لاګز دي نو زه چې دا لاګز ځان یو ځای کې سٹور کوم او دا غي بیا د سبا ریپورت جوړولای شم زموږ سره سیسلاګ څه شي زموږ د فیسیلیټي راکړي چې زموږ سره د دې ډیوایس چې کم ایونت میسیجز دي هغه موږ څه کو په لاګینګ یو سرور کې هغه کې موږ دا سٹور کوو او دغه سرور ته سیسلاګ سرور وای او سیسلاګ چې کوم دی یو پروتوکول لري او دا ډیر زیات ډیوایسز چې کوم دی هغه سپورټ کوي لکه ما فار ایگزامپل راوټر هم سپورټ کوي راوټر هم میسیجونه لیږي دغه سیسلاګ سرور کې بس سٹور کیږي او بل چې یو سړی کنسول په ذریعہ باندې لاګین شي یا ټیلنت په ذریعہ لاګین شي اس اس ایچ په ذریعہ لاګین شي یا یو سړی ویب سرور ته لاګین شوی دی هغه څه چینجز کوي سو اکټیویټیز کوي نو هغه زموږ سره چرته سٹور کیږي هغه به موږ سره کنفیګریشن کوو نو ولې سیسلاګ سرور کې سٹور کیږي بای ډیفالت خپل دغه ډیوایس کې لوکل سٹور کیږي خو موږ غواړو چې لوکل ډیوایس نه دی په دې سیسلاګ سرور کې جوړ سٹور کیږي موسټلی نیټورک اکوپمنټس چې کوم دي لکه راوټر سوئچ دا څه چل کوي دا سیسلاګ میسیجز سینډ کوي او دغه چې کوم دي ان ایکس سرورز لکه د لینکس سرور شو د یونیکس سرور شو هغه هم سپورټ کوي دغه هم جنریټ کوي دا سيزونه فایروال شو پرنټر وغیرہ شو ویب سرور شو اپاچی سرور وغیرہ خدا مایکروسافټ وینډوز چې کوم دي دا نه سپورټ کوي خدا دې لپاره موږ څه چل کوو د دې لپاره کته سو اکثر وګورئ دي کې د نن هغه ایونت ټریکر دغه ایونت ویوري پکې باقي کې دا تاسو کته شي چې کله به کې څوک لاګین شوی دی څه چینجز کړي دغه انفارمیشن وغیرہ درکړي بای ډیفالت سیسلاګ سیستم چې کوم دی بلټن پدې کې نه خو مونږ یو تھرد پارټي سافټویر انسټالو دا غي په ذریعہ باندې د وینډوز سرور چې کوم زمونږ سره لاګز جوړې نو هغه هم مونږه کلیکټ کولای شو هغه هم مونږه سٹور کولای شو دا څنګه انوایرنمنت دې د مونږ یو سافټویر انسټالو په ډیوایس باندې راځو مونږه سره کنفیګریشن کو چې دا وینډوز لاګز دی راځي هم دلته سٹور کیږي یا دا اس ان ام پی ټریپس چې د مخ کې روان دي اس ان ام پی سمپل نتورک منیجمنت پروتوکول له زمونږ په دې باندې یو ټاپک دی هغه دغه نه پس وایو نو دغه میسیجز هم دلته سٹور کولای شي په سیسلاګ سرور کې او راوټر دی سوئچ دی هر ډیوایس چې کوم دی هغه لاګز میسیجز چې کوم جوړي او کم دغه کینو هغه هم دلته سٹور کولای شو بای ډیفالت دلته دنه نه او موږ غواړو چې دا پر سرور کې سٹور کو دې لپاره موږ څه چل کوو موږ با یو سرور باندې یو اپلیکیشن انسټالول ډېر اسانه طریقې ده بس یو څو کمانډ دلته ورکولې او دلته صرف انسټالیشن دی په سرور باندې نو راځي هغه به تاسو ته واخې ما خو د دې اول به موږ څه چل وکړو اول به موږ د ان ټي پی کنفیګریشن وکړو چې موږ ان ټي پی څنګه کنفیګر کوو دا غینه پس بیا موږ د سیسلاګ کنفیګریشن وکړو نو راځو د ان ټي پی د لپاره یو پیکټ ټریسر کولاو مو باقي کې زدا سي ټاپالوجي جوړو نو دا زمونږ یو ټاپالوجي ده په دې کې زمونږ سره دا یو سرور دی یو راوټر دی نه موږ ان ټي پی سرور به جوړو دا زمونږ سره یو سوئچ دی دا یو سوئچ دی دا بل سوئچ دی دې سوئچ په ذریعہ باندې ټول کنیکټ دي دلته دا راوټر دی د دې هر یو ډیوایس ته ما یو آی پی سین کړی دا دلته چې کوم آی پی ما سین کړی دا د لپاره ما کمانډ ورکړی انټرفیس ویلن 1 او دا آی پی بیا نو شټ ډاون دلته انټرفیس فاصله 0/0 باندې آی پی دا فاصله 0/0 د آی پی دا فاصله 0/0 د آی پی دا او فاصله 0/0 باندې د دې دا آی پی دا نو دلته موږ د سرور کنفیګریشن او په باقي کې موږ څه کوو د کې موږ د کلاینټ کنفیګریشن کوو نو ان ټي پی سرور چې موږ جوړو را بشو او دته به هوست نیم هر څه وګي مې بیسیک کنفیګریشن کړي نو د ان ټي پی سره کنفیګریشن به نه دی کړي صرف آی پی ان می سین کړي هوست نیم به چینج کړي دي نو کمانډ ورکړئ انیبل بیا کنفیګر ټرمینل دلته ورته کمانډ ورکړئ ان ټي پی ماستر ها ان ټي پی ماستر دی کې چې کوم دی سپورټ نشته دی نو د لیب مومنګا ټي پی سرور نه دا په دې کې نشته دی په بیکټ ټریسر کې د سپورټ نشته دی د لپاره به څه چل وکم په جی ان اس کې یو لیب جوړ کوم راځي چې په جی ان اس کې د موږ ټرای کوو دا څه قسمه لیب چې کوم دی تاسو په جی ان اس کې جوړولای شئ را به شي جی ان اس به کولاو کې دلته به یو راوټر راوالئ دا به یو راوټر شي دا بل شي او دا غینه په ځلته ایترنت سوئچ راوالئ او دا به یو بل راوټر هم دلته راولم دې باندې ډبل کلیک کوم اس1 به کوم او د دې کیبلینګ به وکړو
دا موږ NTP سرور टॉपोलॉजी बस स्टार्ट को दल्दा बदले IP वर्गो 168.0.1/24 168.0.3/24 कमांड सिर्फ याद करें और एनवायरनमेंट के दगा कमांड तास पर डिवाइसेस बानी वर्क हुई NTP सर्वर बा ऑलरेडी द NTP सर्वर मंगा कॉन्फ़िगरेशन जिगम दे पो माइक्रोसॉफ्ट के हम कवले शो दिन अलावा द NTP सर्वर जम सरा ऑनलाइन सर्वर धामनी आगा ऑनलाइन IP जी का मदद दलता बता कमांड सरा वर्क के चोस कमा IP दे दलता सर्वर दे दलता बदे दिस द क्लाइंट के बदे दिस सर्वर IP वर्क कमा नो गदल सब सर NTP सर्वर ने ऑनलाइन तासो गवाले नो बिया बदा ऑनलाइन सर्वर पब्लिक IP जी गमा आगा बदलता ये साइन को NTP सर्वर की बोरता का शो को संग बे को वसर तखमा राबा शई द दे इंटरफेस तबा वाला IP साइन को conft 0/0 IP एड्रेस 192.168.01 955 09 शटडाउन एंड को राबो शुदा से बदली कॉन्फ़िगरेशन वो conft इंटरफेस 0/0 IP एड्रेस पर तवर को 192.168.02 955 और नो शटडाउन एग्जिट बशो बशुद दिया कॉन्फ़िगरेशन उगदार 3 conft इंटरफेस 0/0 IP एड्रेस 192.168.03 155.255.0 नो शटडाउन अगे न पस कजरा शमदल द टाइम मेरे पाई कम नो शो क्लॉक वर्गमा नो गोरे दा माद सचे खैदा माद टाइम खई यो UCT फॉर्मेट दियो GMT दे यूरोप के चिकम दा UK वाले दिया GMT टाइम यूज़ के वो अमेरिकन UCT फ्राइडे दे मार्च 1 2002 और दल चिकम दे जम सरन सबा से छे दे 1 अगस्त 2018 दे नो मंग बराशु और सर्वर जिगम दे सर्वर वस चलो को सर्वर व टाइम को आगे न बिया मंगा NTP सर्वर जोड़ को गदल दजरा शमा शोक लाख की हम मादा दा खई ज़बरा शमोल बस चलो कम टाइम बस सेट कमा नो क्लॉक सेट दबा पर टाइम कमा स टाइम मोबाइल वर कमा अशपक बजी दी 56 मिनट दी आगे न पस चिकम दे 100 घंटे दी खा दा असल की दा अशपक चीन दा 24 घंटे बिया द हिसाब खा नो 12 वर्चे 18 घंटे वर्त वर कोल द गोर वही आवर्स रा का मिनट्स रा का सेकंड न रा का नो 18 दी बिया दा न पस हेल्प वाला बिया जम सरा से दी 56 और दा न बाद चिकम दे सेकंडो न वर्त वर कम 50 मिनट सपोज दागे न पस वेमा त चिकम दे नो म्याश रा का म्याश चिकम दा म्याश जम सरा अगस्त दे और दागे न बाद चिकम दे 1 अगस्त दे और ईयर 2018 नो गजो शो क्लॉक कमा दल दमा सर गोरे दा वस टाइम और दा सिस्लॉग्स मैसेजेस चिगम दिनो अगदा दी खा सिस्लॉग मैसेजेस वगैरह च मावेली ने दा लॉग्स दल त लोकल स्टोर कीगी खो जबदा गवालम बिया वर सदा ज पे सर्वर बानी स्टोर कोमा ये सब चेंजेस जल्द की दा कम लॉग्स जल्द जुड़ेंगे दा चेंजेस जल्दा स्टोर कीगी खा दल दम सर सशे शो दा पर टाइम शो खुदल दगदा उगोरल द 1 अगस्त और दा पर टाइम दा वस पूरे हम पक खपल वाला तो शो क्लॉक वले जदल दा पटेम न मंग बदा या खुदा तरीका द टोल त बजे द qasiba मैनुअल टाइम वर्क कटोल द नजे NTP सर्वर जोड़े द गबे बेस बानी दल द क्लाइंट बा टाइम यौ शादी की सिंक्रोनाइज बे की पटेम बशी द द पारा मंगरा शु बस सर्वर साइड बानी बल द कॉन्फ़िगरेशन वको द पारा कॉन्फ़िगरेशन दे conft किरालू दल द कमांड वर्क NTP मास्टर
ان ټي پی ماستر دلته بیا زموږ سره دا سټارټم ویلیو ده. سټارټم ویلیو څه شی ده؟ سټارټم ویلیو زموږ سره د 0 نه 16 پورې رینج دی، 0 نه 15 پورې، خو 0 نه یوز کېږي او د 1 نه د 15 پورې چې کوم دی دا یوز کېږي. لکه 1 زموږ سره هغه دی که نه د سیټلایټ نه چې کوم ایکچوال ټایم راغلی دی د دنیا کې کوم مین مشین دی که نه چې هغه تاسو ته هغه اکوریټ ټایم ښایي، نو د هغې 1 ویلیو. بیا د هغې نه پس چې بل اخیستي نو هغې له موږ 2 ویلیو ورکړو، بل اخیستي هغې له موږ 3 ویلیو ورکړو، داسې پور. اوس زه داسې ایزې وکومه که زموږ سره اوس دلته یو بل راوټر راشي، دا چې کوم دی د دې دا ټایم اخلي او د دې نه دا ټایم اخلي، نو بیا به زه چل کوم د دې ویلیو به 1 کما د دې به 2 کما، دې ته بیا پته لګي چې دا زما سره څه شی دی، زه ټایم د دې نه الم خو دا د بل نه اخلي، نو په دې کې که زموږ سره سلک ټایم کم زیات شي نو څه مسله به نه جوړېږي. لکه مطلب دا چې لکه اکوریټ ټایم به دلته راځي خو دا به زما سره په دې باندې څه شی، په دې باندې به ونی، په دې باندې به دا ویلیو 2 او داسې به په دې باندې څه شی دې ته پکار نه ده چې سټارټم ویلیو ورته زه ورکړم، خو سټارټم ویلیو موږ صرف او صرف په سرور باندې منشن کوو. که دا زموږ سره څه شی ان ټي پي سرور نو اله که یو سرور دی یو سرور دی نو د دې به 1 ویلیو شي، د دې به بیا زموږ سره څه شی شي 2 ویلیو شي، ځکه چې دا سرور به د دې نه ټایم اخلي، دا سرور بیا مخکې د بل ټایم نه اخلي او داسې به ځي داسې به رواني. خو په دې انوایرمنټ کې به زه چل وکړم سټارټم ویلیو به دله زه 1 ورکړم، دلته به زه دې له چې کوم دی سټارټم ویلیو نه غواړي دم نه غواړي، او که داسې انوایرمنټ ریل نو پای کې خیر دی که تاسو سټارټم ویلیو 2 ورکړئ نو هم څه مسله نشته، ځکه چې سټارټم ویلیو 1 نمبر چې کوم دی نو هغه اکوریټ چې کوم سرور مین سرور چې تاسو ته کوم په وین باندې اویلیبل وي او هغه ته کوم ټایم درکوي نو 1 نمبر د هغې نو را به شي دلته یا به څه شی ورکړئ سټارټم ویلیو نمبر ورته ورکړئ هیلپ والی، نو څه شی دی 1 دی 2 دی، زه به لیټ سپوز 2 ورکړم دې ته. دغه وشو، د هغې نه پس چې کوم دی خبره ختم. هم دغه کمانډو دا زموږ سره څه شی شو ان ټي پي ماسټر شو. اوس راشئ دلته کمانډ ورکئ، اینډ کوئ شو کلاک بیټیمه دی کانفټي کمانډ دلته به څه شی ورکئ ان ټي پي سرور، د ان ټي پي سرور آی پي ورته وروښایئ 192.168.0.1 دا زموږ سره د ان ټي پي سرور آی پي ده که نه، نو دغه ورته وروښایئ. بیا دغسې راشئ دلته کانفټي ان ټي پي سرور د هغې آی پي 192.168.0.1 اینډ کو شو کلاک. دلته ګورئ دا له اوسه پورې چې کوم دی سینکرونایزیشن اوس دا د په ټایم شو، موږ ګورو د دې شو ان ټي پي سټیټس دې ماته سټیټس وښایي، وایي کلاک چې کوم دی سینکرونایز دی، دا د سټارټم ویلیو دی ځان 3 راغېستی ریفرنس چې کوم دی هغه نمبر د دغه درته ښایي د دې سرور چې کوم زموږ سره دغه سرور دی، نور دغه انفارمیشن یې درکړی دی. او داسې که راشو دلته وګورو اینډ کو شو کلاک کو 2018 او شو د هغې نه پس چې کوم دی سټیټس شو ان ټي پي سټیټس دغه هم زموږ سره څه شی سینکرونایز دی او د سټارټ اپ ویلیو د 3 راغېستی ده، دله موږ 2 ورکړه د 3 شوه چې اوس د سره بل کنیکټ د هغې به پور شي، داسې چې بل کنیکټ هغې به 5 شي. ښه بیا د هغې نه پس چې کوم دی نور پکې څه کمانډز ورکوو، خو دې کې یو مسله دا ده چې په دې باندې تاسو سره د ان ټي پي سرور باندې اټیک کېږي او دې لپاره بیا اتنټیکیشن ورکول دي، دې لپاره سیکیورټي راوستل دي، نو هغه زموږ سره بیا د سیسکو سیکیورټي سایډ باندې کېږي چې دې باندې موږ څه انکرپشن MD5 هیشنګ وغیره چې کوم دی د هغې ایسوسیشن د سره وکړو. راشئ یو کمانډ ورته ورکئ شو ان ټي پي ایسوسیشنز، دا تاسو انټر کوئ، دا ته ښایي چې دا زموږ څه شی دی ان ټي پي ماسټر دی، ان ټي پي ماسټر انفارمیشن دا درکوي هغې چې کوم دغه دی نو دغه کوي. او شو کلاک کې به تاسو ته څه شی وښایي، شو کلاک کې به تاسو ته اکوریټ ټایم وښایي، وایي دا زموږ سره آی پي ده، دا ماسټر دی کم کمانډ سره د دې سره هم چې ورکړو نو دا سینکرونایز شوی دی او دا بیا د یو لوبیک اډرس راغېستی دی، خو په ریل انوایرمنټ کې چې کوم دی دلته به تاسو ته څه شی ښایي د ان ټي پي سرور آی پي یعنې به ښایي. نو دا زموږ څه شی دی ان ټي پي سرور ټاپک وکړه. تاسو دا سویچ راوټر هر یوي بس یې په کلاینټ باندې څه کمانډ ورکوي په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې ورکوئ ان ټي پي سرور او دا ان ټي پي سرور آی پي لکه دا چې زما سره 0 بس دغه کمانډ دی. او په سرور سایډ باندې کم کمانډ په سرور باندې موږ رالو په هغې باندې ان ټي پي ماسټر او سټارټم چې کومه ویلیو ده د هغې نمبر سټریټم ویلیو چې کومه ده کومه نمبر دی نو هغه به ورته ورکوئ. ښه نو دا زموږ څه شی ان ټي پي. د دې نه بعد اوس موږ راځو او موږ بل ټاپک کوو لکه دا کم سیسلاګ میسیجز دي،
موږ ګورو کنه دا لاګ میسیجز دی ګوره conf t انټرفیس فاست ایترنت 0/1 شټ ډاون کا ګوره دا بس سیسلاګ میسیج راکی که ایگزیټ شمه او بیا انټرفیس فاست ایترنت 0/1 نو شټ ډاون خو الریډي خو ما نو شټ ډاون خو نو ګورې دا سیسلاګ میسیج رااله او که زه شټ ډاون کما نو دلته به داسې چل وشي دی هم ماته دا میسیج زم چې دا میسیجز دا یوازې د پورټ شټ ډاون اپ کېدل نه در ډېر د وجو نه راتلی شي ایچ ار پی نیبر ایډجسنسي کله پاوند شي که تاسو کله لیدلی یا اس پی پی یا نور څه اټیکس دلته رواني یا دلته د پورټ سکیورټي څه مسله دلته موږ دا لاګز خو دا لاګز چې کوم دي دلته چېرته شو کېږي دلته لوکل شو کېږي لوکل سټور کېږي نو زه غواړم چې دا لاګز چې کوم دي دا کم دا زه په یو سرور باندې سټور کوم د هغې لپاره به زه څه کنفیګریشن کوم نو موږ چې راځو او ګورو چې زموږ سره دا NTP دغه چې کوم دي سیسلاګ دا کم ځای کې سټور کېږي او دې لپاره موږ څه کمانډ ورکوو چې زموږ سره اول د دې لاګز چې کوم دي د دې څه ویلیو ده نو هغه به موږ راشو دلته ورته کمانډ ورکو شو لاګینګ په پریویلیج موډ کې شو لاګینګ کمانډ ورکو نو دا ماته وښیي چې دا د لاګز چې کوم دي دا سټور شوي دی ګورئ دا لاګز وغیره چې کوم دي دا انفارمیشن راته راکوي دا سټور شوي دي او د دې کرنٹ سایز چې کوم دی نو څومره دی د دې سیسلاګز کرنٹ سایز چې کوم د میسیج دی 12 میسیجونه دي ډراپ شوي 0 دي دا دي او XML فارمیټ دغه راته ښیي او د دې سایز چې کوم دی په کار د جماعت وښیي خو دغه د GNS دی هاو لاګینګ سایز چې کوم دی دا راکړی دی او دا ورته موږ زیاتولی هم شو دلته به دې راوټر باندې چې زموږ سره څومره سټور کوه که زه راشم conf t ته او لاګینګ بفر ورته ورکړم بفر او د هغې نه پس د دې ویلیو نو په بایټس کې ورته ورکولی شئ ښه بفر سایز چې کوم دي نو تاسو ورته څومره ورکولی شئ په تاسو ډیپینډ کوي لکه 16,384 ورته زه ورکړم نو ګورئ اوس که زه دلته راشم او شو لاګینګ کمانډ ورکړم دا ماته اوس وښیي چې زما د بفر سایز چې کوم دی هغه څه شی شوی دی هغه چینج شو دلته ګورئ لاګ بفر بایټس چې کوم دي د هغې دومره سایز دی ښه د هغې نه بعد موږ راځو او لاګ بفر مخکې څومره و لاګ بفر مخکې مخکې سایز نه وي نهاو موږ ورته دا کمانډ ورکړو په دې کې موږ سټور کولی شو دلته به دا زموږ سره څه شي لوکل به د دې ریم کې به زموږ سره دومره بایټس ځای چې کوم دی دا نیسي زه غواړم چې دا کم لاګز دي دا زما سره په یو سیسلاګ سرور باندې سټور شي دې سیسلاګ سرور دپاره ډېر کمپنیانې دي چې هغو سافټویر جوړوي زموږ سره یوه کمپني ده سولر وایند ورته وایي هغوی هم جوړوي کیوي یو سیسلاګ سرور دی هغه هم جوړوي ډېرې داسې کمپنیانې دي چې هغه موږ د هغې په ذریعه باندې چې دا کم لاګز دي دا هلته موږ په هغه سافټویر کې سټور کولی شو نو راځو زه به کیوي سیسلاګ یو سرور سافټویر دی هغه به زه انسټال کړم دلته او بیا به د دې نه زه څه چل کوم یو ټاپالوجي به د سیسلاګ له جوړه کړم او بیا به زه څه چل وکړم د دغه راوټر سره به یا د سویچ سره به زه کنیکټ شم او هغه زه بیا هلته دغه سافټویر سره انټیګریټ کړم چې زما د لاګز هغې ته څنګه ځي او څنګه هغې ته سټور کېږي نو راځئ چې موږ هغه سافټویر انسټالیشن وګورو او هغه سیسلاګ کم کنفیګریشن دی په راوټر باندې هغه وکړو ښه نو را به شئ دلته دا سافټویر دی ګوګل کې کیوي سیسلاګ سرور ورکوئ دا به درته ډاونلوډ شي لږ صبر به ورته وکئ څه دومره ګران انسټالیشن نه دی بس ډبل کلیک کوئ نیکسټ فینش دا یو دی ښه دا بیل سی دی TFTP سرور دی زموږ وروسته مخکې ټاپکونه را روان دي انشاءالله کې به وایو دا به آی اګري کوئ د هغې نه پس چې کوم دی دا به نیکسټ کوئ او د هغې نه پس نیکسټ او نیکسټ انسټال دا به یې سجل وکړئ چې دا بیا تاسو فینش کړئ دا نیکسټ
نه دا نه انسټالوم سولر وان والا نه، بس صرف دغه کې وي سیسلاګ دغه فینش کوي او ډیفاین کې وي ډیفاین بس دا ورته یس کوي. دا ما مخکې انسټال کړی بیرته مې ریموو کړی ځکه ما دا ایرر راکوي. یعنې او تاسو چې په فرست ټایم باندې انسټالوئ نو څه مسله به نه کوي، د هغې نه پس به دا بیا تاسو رن کوي. دا به څه کوي، دا به تاسو کلوز کوي. ګوره دا په دې باندې ما پرون چې کوم دی انسټال کړی و، زه به راشم دا به ډیلیټ کړم او کلیر لاګز کلیر ډسپلی دا به دې ځای نه ختم شي. ښه بیا به تاسو ټاپالوجي جوړه کوئ په ریل انوایرمنټ کې. زه تاسو ته ښیم، تاسو به راشئ خپل راوټر سره یا د سویچ سره به تاسو څه وکړئ، په کنسول کیبل باندې به لاګین شئ او دغه دې کمپیوټر باندې یا په هر کمپیوټر باندې چې کوم دی د کې وي سیسلاګ انسټال کړئ او دلته دغه ډیوایس ته لاګین شئ او ورته وایئ چې لاګز ته کله هم لیږئ، کله دا لاګز میسیجونه دی یو سپیسیفیک سرور ته لیږه. د دې سرور چې دا کم کمپیوټر دی په دې باندې چې کوم ما دا کنسول کولاو کړی دا کنسول کولاو کړی نو دی آی پی د 192.168.0.2. نو تاسو به راشئ دلته په ټولو ډیوایس باندې لاړ شئ، کانفټي کمانډ ورته ورکړئ او دلته ورته کمانډ ورکړئ لاګینګ. دې ته به راشئ یو منټ او کمانډ ورته ورکړئ لاګینګ هوسټ. لاګینګ هوسټ او د هغې نه پس بیا آی پی 192.168.0.2 دا هغه کمپیوټر د هغه سرور آی پی چې په کم کې دا کې وي سیسلاګ سروسز منیجر یا د دې د سافټویر انسټال دی، دا به انټر کوي. بس همدغه سمپل کمانډ دی، نور به کې څه شته نه. او راځو مونږه چې دا ایګزیټ شو اوس ګورئ زه څه کمانډز کوم دا به دلته راځي سټور کېږي. وګورئ دغه کنسول کانفټي او راځم انټرفیس فاست ایترنیټ 0/1 دغه شټ ډاون کوم او نو شټ ډاون یې کوم، الریډي شټ ډاون دی زما څومره خیال دی. ګوره دا چې څنګه دلته کېږي نو دې ځای کې پسې چل کېږي د دې د لاګز په زموږ سره راځي او که زه شټ ډاون کړم چې څه اکټیویټیز کېږي د هغې لاګ زموږ سره دلته سټور کېږي. د دې بیا موږ ریپورټ وغیره جوړولی شو. دا زموږ سره څه شی دی، سیسلاګ سرور دی. سمپل خبره ده، په راوټر باندې لاړ شئ، سویچ دی در سره، لیټ سپوز موږ یې زوم کوو دا سویچ دی، نو سویچ د لاړ شئ ګلوبل کنفیګریشن موډ دلته ورته کمانډ ورکړئ لاګینګ هوسټ چې کوم دی هغه 192.168.0.1 په هر ډیوایس باندې لاړ شئ دا کمانډ ورته ورکوئ نو هغه ډیوایس به اتومیټیکلی دې سرور ته خپل لاګز را لیږي. په دې کې تاسو دا ډیټ ښئ، دا درته ټایم ښئ، پریارټي وغیره ویلیو د هغې هوسټ نیم ورته چې کوم ډیوایس آی پی درته ښئ، دا چې کوم هوسټ نیم دی دا درته دغه ډیوایس آی پی ښیي چې دا د دې ډیوایس والا لاګز دی او د هغې نه پس چې کوم دی دا لاګز میسیج وغیره درته ښیي وایي کنفیګر فرام کنسول او دا ایډمنسټریټیو ریپورټ شټ ډاون شو. دا که تاسو دا میسیجونه ګورئ لاین پروټوکول اپ ډاون شو، داسې دا میسیجز وغیره موږ ته راکوي. نو دا زمونږ څه شی دی سیسلاګ سرور. نو نن زمونږ د دې لیکچر و چې په دې کې موږ NTP سرور وپېژندو، د هغې کنفیګریشن هم وکړو، د هغې نه علاوه پې موږ بیا سیسلاګ سرور وپېژندو، د هغې کنفیګریشن هم وکړو. نو امید لرم چې زده کړه هم دې کړې. دعاګانو کې مې یاد ساتئ، نور لیکچر کې به انشاءالله ریکارډینګ کوو. الله حافظ.